السلام علیکم کرانه دوستانو امید درم سټور برغه جوړ یاستې مرګر په نن ویډیو کې بزړه تاسو ته د شهزاد محمدی په حق لبانی او خبر در کومه سي زیاتره مرګر دغه پښتنه کې آیا شهزاد محمدی ته امکان شته چې دوباره د افغانستان لپاره په شر او د زلوبو کې یا په 500 او د زلوبو کې لوبه تر سره کې دغه سوره زې لیست ډیر زیات مرګر میسجونه او کمنټونه سم ما وکتل نو ما غوښتل لازم بس دغه ویډیو بزړه تاسو ته جوړ کوم او په دغه ویډیو کې بزړه تاسو ته واضحه خبره وکم ځکه واضحه خبره ښایي ځکه تاسو مونږ او تاسو ورته په تمه یو بیا هغه نه راځي نو واضحه خبره دغه داسې د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه لکه څنګه سې تاسو خبره یاستئ په دغه کې نه تنها شهزاد محمدي ده په دغه کې سمیع الله شینوالی دولت زدران ده حامد حسن ده شاپور زدران ده دین علاوه اصغر افغان ده اصغر افغان سې د افغانستان پخوانی کپتان و حضرت الله زازای داسې دومره ښه فارم کې هم ده او بیا هم ده ته په چانس نه ده ورکول سوی یعنې 28 لوبغاړو کې تاسو وګورئ حضرت الله زازم نسته دین علاوه دغه سمیع الله شینوالی دولت زده دا یو لوبغاړی هم نسته همدغسې شهزاد محمدی دوی وایي قانون باید مونږ ټولو ته یو لوبغاړی که هغه د پخوانی لوبغاړی که هغه نوی لوبغاړی قانون ټولو ته باید یو رقم وي نو دوی دغه قانون جوړ کړی داسې مونږ به یو ټیسټ یعنې کوم لوبغاړی چې کامیابه نه کړي هغه د په ملي ټیم کې مونږ ځای نه ورکوو نو همدغلته شهزاد محمدی هم یو ټیسټ نه ده کامیابه کړی حضرت الله زازی دولت زدران سمیع الله شینوالی اصغر افغان اصغر خو خیر بیخي دوی یعنی یو ټیسټ هم نه ده ورکړی هغه باندې خو بله که زیاده نو شهزاد راتګ به د ما لپاره ډېره زیاته مشکلی سي د افغانستان لپاره دی لوبه ترسره کړي د هغې وجه دغه ده ځکه شهزاد محمدی یو خو ډېر زیات خوراک کوي یعنی د نه مخکې هم چا پوښتنه کړې ولا سې خوراک ته ولې دومره زیات کوي باید ته ځان لږ فټ کړې د ویل زه شپږیزې وهلی سم نو خوراک ولې کم کمه نو دغسې لاپروا ډېره زیاته ده یعنې ډېر زیات لاپروا ده نو زه فکر نه کوم سې هغه به ځان دومره فټ کړي سي بیا یو ټیسټ هم کامیابه کړي نو د واضحه خبره به زه تاسو ته ووایم سې شهزاد محمدی لپاره امکانات ډېر زیات کم دي سي دی به یعنې دی به اول ځان فټ کوي بیا به یو ټیسټ کامیابوي ځکه د ده عمر هم زیات ده دغسې پخواني لوبغاړي تاسو وګورئ چې عمر هم زیات سي دوی بیا ډېر زر یعنې یو ټیسټ نه سي کامیابولی فټ کېدلی هم نه سي یو لوبغاړی سي عمر هم زیات وي او بیا وزن هم دومره زیات وي نو هغه بیا چېرته دوباره یعنې داسې ځان به فټ کړي او بیا یو ټیسټ به هم کامیابه کړي زه به تاسو په یو ټیسټ باندې پوه کړم ځکه زیات ملګري پوښتنه کوي چې دا یو ټیسټ څنګه ټیسټ ده او په هغه به زه تاسو ته بیا بله وخت کې کومه ویډیو جوړه کړم په هغه به زه تاسو په یو ټیسټ باندې پوه کړم ډېر یو مشکله ټیسټ ده نړیواله سطحه باندې ډېر غټ غټ داسې لوبغاړي دي چې همدغه یو ټیسټ په وجه باندې له ملي ټیم نه هم رخصت شوي دي په دغه کې که مونږ راواخلو د هندوستان یو وخت کې ګوتم ګمبیر غوندې لوبغاړی دې نه علاوه ویرندر سهواګ غوندې لوبغاړی بعضې نور لوبغاړي دي دا ټول د یو ټیسټ په وجه باندې دوی ملي ټیم نه باسول شوي دي حالانکه دوی د دوی پرفارمنس به ډېر ښه و خو دوی یو ټیسټ به ناکامه وو نو همدغسې افغانستان هم اوس ډېر جدي ده او په ښه دغه فیصله کړې داسې هغه لوبغاړي به ملي ټیم ته راځي چې یو ټیسټ کامیابه وي او مکمل فټ وي نو امید لرم چې تاسو به ورنه خبر شوي د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.